زه هر کس ته ستا په شان کتلی نشم، هر یو گل ته زه ریحان ویلی نشم. د هر چا په ناز عادت باندې پوهیږم، د هر چا په ناز عادت باندې پوهیږم، خو هر چا ته په قربان ویلی نشم. ستاسو بغیره که هر څومره یاران ډیر وي، خو هر چا ته زه خپل یار ویلی نشم. زنده پاتې کېدل خدای باندې دوره ګران دي. څه کوم شیونه الله رب العزت حرام ګرځولي دي، هغه یې دې وجې نه حرام ګرځولي دي څه هغه د انسان زندگی مختصره کوي، هغه عمر کموي، حرام یې کړي دي. کوم شیونه څه د انسان زندگی طولانی کوي، یا یې مستحب ګرځولي دي یا یې واجب ګرځولي دي. لیکن د زندگی علامات څه دی؟ خطبه نه یم، ترجمه نه اکتفا کوم. متقیان و امام علی مشکل کشا علیه السلام د مرگ و د زندگی فلسفه خی. هغه فرمایش کوي چې یاد وساتوئ قبرو کې خوب کولا دا د مرگ علامات نه دی، زمکی مخ باندې ګرځېدله دا د زندگی علامات نه دی. مولا یی څه ډېر کسان به زمکی مخ باندې ګرځوي، خوراک به کوي، چکاک به کوي، نستای پڅېدل به کوي، خو مولا یی څه زندان نه دي. ډېر کسان قبرو کې ایښي دي، خاورو لاندې دي، معاشره کې د ګرځي نه، خوراک چکاک د نه کو مگر هغه زنده دي. قرآن دلیل پشوم دا اول آیا څه د زندگانو مړو متعلق قرآن کې رغلی دی. ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل وأولئك هم الغافلون. قرآن دے سبیر انسان دیر جنیان بو جہنم تا لوٹ شی، جہنم تا بچشی واجنہ لوٹ شی، عبادات بھی نوی کرے، المنزون بھی نوی کری نا. قرآن دے یہی سا عبادات بیا کرے وی، عمال بیا کرے وی، حج تبا لوڑ وی، اما واجہ ایسا دے قرآن یہی سا مو اگوی تا زڑویر کرے ہو صدا غزڑسا تپا کوہ وکا زڑسا تپا کوہ نہ وکڑلو. ما سترګې ورکړې وي دغو سترګو سه لیدل وکړه، سترګو سه یې لیدل نه وکړل. ما غوږونه ورکړي وو دغو سه اورېدل وکړه، دوی سه یې اورېدل نه وکړل. اولئک کالانعام، الله دې یی صدات زناور دي، و اولئک هم الغافلون، صحیح مردگان انداغه کسان دي، صحیح مړي اندا دي. سماز رو ویر کړی دی دا سوچ نه کو قوم به څنګه بیایم، ملک به څنګه ستم، خاوره به څنګه ستم، ناموس به څنګه ستم، اقدار به څنګه ستم. تفقه نه کو، تدبر نه کو، تفکر نه کو، حالات سترګو سکري نتیجه نه خلی، غوږو سواوري نتیجه نخلی. قرآن یہی صدا کسان در حقیقت زندہ دی، خوراک دکا چکاک دکا گرزی دا، لیکن قرآن دی یہی یہ تو اسی پنک دی بدا زنداوی خوی ما شہدائی راہ حق متعلق قرآن سے یہی. قرآن کی دیر آیتو ندی زسیت ایوی آئی باندی اکتفا کا موضوع مختبی آئیم. قرآن دا شہید متعلق سے یہی وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ
فی سبیل اللہ اموات بل احیاء ولکن لا یشعرون یا ولکن لا یعلمون. شہداء متعلق دے آئی اگو کسان متعلق دے آئی سا اگوی معاشرے کی سا نقش پرگ دا ولے دے سا بنیادی اخے دے لکا قائدی شہید ہو شیخ رجب علی مرحوم ہو شیخ علی مدد مرحوم ہو شہید اگو دغی معاشرے کی دویو نقش پرگ دا ولے دے نن وقسا ای دوی جنازی خورو کی یقی دی مگر اماو توزلو کی زندہ دی. کہ تو اسی توجہ ہم واسشتا کرنا طول علماء طول مشران شاہ قوم دا پارا خدمتو نہ کری دی مود اغوی ارواح ہوتا خراج عقیدات پیش کرو لیکن مبالغانہ دے حقیقات دے نن مخصوص شوا ہر انسان تا مخصوص شوا ہر انسان تا دا فکر ویرغ للو سا آغا عظیم لیڈران یا کوئی خدمات بخبل زوئے لیکن دغ شہید مظلوم مختصر وقت کی کام عمر کی قوم تا کم پکر ویرک للو دا پکر قابل تحسین دے ویلے دورا دلیر وہ دورا شجاع وہ دورا میڑنائی وہ سعید سے کلا ہم اے باطل مخ کی دیکھ پل سار ٹھیٹ نک للو. خدای کا وعدے توسی بچخیل تا خبری بریدلی ہوئی علماء ناز دی اما دغی خبری تصدیق بو کی ساگا دور اندیش ہو سا اما قادر با اغا دغی پارا کولو ستد شہید قائد ملگرے دوستانو نئی کام عمر کے اغا دورا صاحب بصیرات ہو کتوسی پامو تکڑے ہوئی سوک سے یو آرے اغا سب ملو شوی دی یا اغا نماو تزداوا یا اغا کلی پاتا ہوتا وا یا اغا پلور پاتا ہوتا وا اغا کدا سپات ورکے ہو سہار چو سبی رابطہ کولا سو کی نظر انداز نہ کول دہار چو تجربے نا دہار چو عمر نا دہار چو علم نا با آغا استفادہ کولا آغا با مشوری خستالی گویا دا قرآن دغی آئی باندی عمال کولو سا پیغمبر غندی کی ہستے تا سا تاہا و یاسین دے مزمل دے آغا تا ہم الوحیئی و شاورہم بالعمور پیغمبرہ تا ایماترہ پا نبی بیا ہم پلی مرزے سا کورما کوا اصحابنا مشورہ خلا. آغا یو دا سی لیڈر ہو صدا حقیقات با دوست دخمان تسلیموی حدثی لیڈر ہو سو علماء بزن خبرہ غیر ذمہ دور خبرہ منبار نا دا آغا دور نا نشوہ کولے وکا کلے وکلا بیا با آغا دندون شکان جواب خود بینا ورکولو آغا دا سی لیڈر ہو عوامنا قومنا مخکت لنو قومنا مخکت لنو دیرو جایو تا زور سرا یا نور ملگری لور دی اب منا مخکی ہو آگا دا بچائیو سوچ نہ دے کرے آگا دا خپلی زندگی سوچ نہ دے کرے آگا دا خپل مالو دولت دا زمکی دا جائیداد سوچ نہ دے کرے اگر کامی زندگی کی سوچ انداؤ صدا قرمی یتیم تا حق ملوشی بری تا حق ملوشی کندی تا حق ملوشی غریب تا حق ملوشی جو حق ہوئی اگتا وہ رسی گی واجی نا مو تو انا ہوں پیش اندلو دیکھنا ہوں پیش اندلو مو تو انا ہوں پیش اندلو ویلی ایمو تو سوچ اندہ دے خپکی کو بنا ایمو تو پکر اندہ دے انسان قادر ورہ پوری نہ کہو سکالا ملوس نوزی بیا اسی حرمان کہو سمو شخصیت پرست قوم نہیں ہو شخصیت پرستی نہ کہو لیکن شوتا کما اہدا مجتہی طرح اپنا ملاو دے
یغه خدمات یغه قادر یغه ذات په بنیاد نه کوو بلکې که کوئ تشیع اسلام په بنیاد کوو. نن که شهید هغه نشته هغه پسې ورسته مظاهري هغه ناز دی په کار دی لکه څنګه مو تاسې هغو نورو هغیونو سره مدد وکړلو د هغه لښکر جوړ شو همانداشان نن عیدګاه کې یوه نعره هم ولګوه داسې ملګرتیا مظاهري هغه څه وکړو څه دا انشاءالله موږ ته یو ښه قدم نوره هم کېږدوي. ایک सूरज था तारों के गिराने से उठा आन का हैरान है किया शख्स जमाने से उठा. یوه خبر خپل قوم ته کوم سپکې خبرې نیټو باندې زیادې زورل نیټو باندې غیر ذمہ دار خبرې نیټو باندې دا ما کوئ. یاد وساته د چا وینې تلوله څه وړه خبره نه دی. زه ورته په جذباتو کې راشو یوه خبره به وکړو هغه نه به اور ولګېږي د هغه اور مړ کوله بیا ډېره ګرانه دی هغه کې به سیلي وي ضایع شي هغو سیلیو خدای ته جواب ورکونه بیا ډېره ګرانه دی. زه به کرمې باشندگانو اهل سنت ورونو ته اهل تشیع دغه عظیم اجتماع ته ګناهګارې ژبې سره اندا ویایم چې ډېر احتیاط سره قدم کېږدوئ. کرمه جنت نظیر ټوکړه دی دغې کې علما و تا دپاره جنت نظیر ټوکړه دی چې امن و امان سره زندگی ورګي وکړو یو بل سره ظلم ونه کړو یو بل سره زیاتای ونه کړو یو بل سره غصب ونه کړو. زه به اول خپل ورونو شیعو ته وایم چې که ما ورته یو جایداد سنینا په قبر قبضه کړلو په ظلم قبضه کړو هغه کې ما ورته لمونځ نه کېږي غسل مو ورکې نه کېږي. همانداشان به اهل سنت ورونو ته وایم چې که تا هم اهل تشیع نه یو ځای په زور ظلم قبضه کړلو تا هم ورکې عبادت نه کېږي. رڅوی په ځای د جنګ و جدل رڅوی په ځای د پراپیګنډو رڅوی په ځای د پریس کانفرنسو جلوسو او بسلو نن ټولې کرمې مسله نه دی دوو کلو مسله دی یو د پیوړ علیزایو مسله دی یو د ګیدو مسله دی. رڅوی ما تاسې سنیان شیعه هغوی کې د سالس کردار ادا کړو نه د جنګ جوړونکي نه فساد کوونکي. بس آخر کې زه د تاسې ټولو ډېره ډېره شکریا ادا کوم خصوصا د آغا صاحب شکریا ادا کوم و د شعر باندې خپل تقریر خاتمه کوم. سب کہاں کچھ لالا و گل میں نمایاں ہو گئی خاک میں کیا صورتیں ہوں گی پنہان ہو گئی جنہیں اب گردش افلاک پیدا نہیں کر سکتی جنہیں اب گردش افلاک پیدا نہیں کر سکتی کچھ ایسی ہستیاں بھی دفن ہے گورے غریبان میں. والسلام علینا وعلیکم ورحمۃ